څښتن طالعه په نامه درنوز د اکونکو سلام په خیر راغلی ټول خی په خیر راغلی شکورچه په خیر راغلی از د اکونکو درس ته چمتواله لری ها ډیر ښه درس ته چمتواله لری لاړ وش خپل درس په پېل کو مخکله دی چ خپل نو ولست پېل کو آیا ساسو پیاده چې مونږ په ته لوست کې شې لوستیو د مثلث داولونه د زاویه ل پالاوا او فرین مونږ په ته لوست کې د مثلث ټولونه لوستو چې د زاویه ل پالاوا نو مونږ پا او ویلی چې یو مثلث د زاویو له په لاره په درې ډول ده یو قائم الزاويه مثلث حادال زاویه مثلث او منفرد الزاويه مثلث دا هغه درې ډولونه مثلثونه و چې مونږ په تیر لوست کې لوستل یو لکه څنګه چې ځي ساس کوراني دنده ګورم نو خپل کوراني دنده په سمته وګرځه تر څو سوالي افريز دکونکو خپل کوراني دنده په سمته وګرځه تر څو راسووي تر څو چې تیر لوستمو په ذهن کې پاتشي زمونته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کیکا گئی تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغوس خبر خمن شي نو د تیر لوست په ادامه مونږ راځو خپل نوې لوست پیلو چې زمونږ نوې لوست د یموسالاس ارتفاع میانا او ناسفل زاویه ده چې د کتاب په یو سل درې ویشټمه او یو سل سلېرویشټمه صفه کې ځای لري نو کتابونه مخلاص کې او پاڼې راوړوي کتابونه مخلاص کړئ ها ډېر ښه نو زکاون کو تاسو په 13 ټولګوي کې ارتفاع ناسف الزاویا او میانه مو لپاره د پیات مودا ها ډېر ښه میانه څه ده استاذ حق کرخه چې دی او ذلیل نه میې سخر رسميږي آ فريد میانه خاغه کرخه دا چې د یو زلې په نیمایي برخه کې رسميږي یعنې میانه د زلې په نیمایي برخه کې رسميږي ها بل ناصف الزاويه څه شه ده خاغه کرخه دا چې د وی زوي په نیمایي برخه کې رسميږي آ فرين ناصف الزاويه خاغه کرخه دا چې مونږ ته یو زاويه نیمایکي یعنې د زاویې په نیمایي برخه کې رسميږي وسن رازو د مثلث ارتفا میانه او نصف زاویه لولو نو پلمړی سر کې زتاسته یو شکل رسموم او په هغه کې ارتفا میانه او نصف زاویه تاسو خپدم او همدارنګ مونږ به پوشو چې دا دریدانی یعنی نصف زاویه میانه او ارتفا په یو مثلث کې یو لب سرسه ډول ارډی کالري <تصف> کچه د زکوونکو زتاسته یو شکل رسم کوم مثلث دا, دا یو مثلث مونږ په یوه چي یو مثلث ل درې زو له درې زاویو او هم دا رنګ د درې راسونو سره جوړ شوی دا یو مثلث ده دا کوم ډول مثلث ده هادل زاویه مثلث عفریدا یو هادل زاویې متساوي الساقین مثلث ده د راسونه دي نو د دې لپاره چې زه وښم کوم ل مثلث په ریاض کې چېب کې خو د زه هر راس لپاره نو مخه نه کوم زه دا سم چي ایراس بیرز او همدارنګه سیرس نو زه پرې از کیږي بکه داس لیکلای شم چې ا بی سی مثلث کچې داس یو علامه مو د حروف پر سر ولیدله نو پوه شئ دا څه شته دا یو مثلث ده اوس رازم په دې مثلث کې ز ناقص الف زاویه ارتفاع او میانه رسموم مګاول میانه هغه کرخدا چې د یو زله نیمای سره رسميږي نور اعظم د هر زله ته یو میانه رسموم هغه په دې ډول چې د دې زله پنیمای کې ز یو کرخباسم او همدارنګه امتداد ورکوم دا د دې زله میانه شوه دا د ا سي زله میانه شوه اوس رازم a b زولتا یو میانه رسموم هغه پدې توګه چې د دې زولې په نیمایي برخه کې یو کرخه رسمومه او بیا همدا شند ته اېدا ما ور کوم یا امتداد ور کوم د سمه هم امتداد ور کړ ما د a b زول لپاره همدارنګې اې سلسل زول لپاره می میانه رسم کړه اوس راځم b c b سلسل ته ز زو میانه رسموم د دې په نیمایي برخه کې یو کرخه باسم او همدارنګ دې ته ادامه ور کومه خاصه کوم کو ما درې وړه څلوته میاني رسمي کړي او میلي دل چې دغه درې داني میاني د دا مثلث په یو برخه کې یو بل قته کړي د درې میاني په دغه برخه کې یو بل قته کړي دي ما خو په دې مثلث کې میاني رسم کړي او میلي چې د درې میاني په یو برخه کې یو بل قته کړي زره اعظم حمدي مثلث کې تاسو ته نصف الزاويه او ارتفاع رسموم مونږ ول تاسو فل زاويه څه شي دا هغه کرخه ده چې دوي زاويه په نیمایي برخه کې رسمیږي اا فرې مونږ ول هغه کرخه چې یو زاويه مونږ ته نیمایي کړی دا د سي زاويه ده او همدارنګه دا د بي زاويه ده او همدارنګه دا د اي زاويه ده کچې زه اي زاويه ته نصف الزاويه رسم کوم ماسال ننځدل ته تناسبل زاویه راسمو مې زاویه کې ای زاویه باید زه په دوه برخو وې شم او د هغې په منځني برخه کې ځنه اسفل زاویه رسم کوم کچې زه دې باندې خط کش کوم په دې زاویه باندې او ګورم چې دلته تناسبل زاویه ګوري چې دلته تناسبل زاویه رسم وم دا په میاني باندې منطبق راځي نه د میاني د فاس راځي میاني سره مساوي ده نو په هر زاویه کې چې زه دلته په دې مثلث کې ناقصو زاویې رسم کوم هغه په میاني باندې منطبق راشي یان د میاني د پاسه راشي نو د دې لپاره چې زما مثلث شکل ډېر ګډوټکیږي نو زه د تست ناقصو زاویې نرسم وم هم دغه میانه میچ رسم کړی دا د ناقصو زاویې په شکل قبل او مزه کچ دوړ یو دبل د پاسه منطبق دي کاسرهغه چې موږ د تیر درسونو په وصول <سؤال> سره پیګو چې د مثلث یو هادل زاویه مثلث دی یعنی هغه مثلث دی چې دوه ساقونه او همدارنګه متساوي الساقین مثلث دی نووم مليدل چې په متساوي الساقین مثلث کې د دی د زلو میانی او همدارنګه د دی د زاویو ناقصل زاویه یو بل د پاسا منطبق دی او همدارنګه دغه کرخه چې ما رسم کړی په یو نقطه کې د مثلث په منس کې یو بل قطه کوي وس رازم په همدې مثلث کې زه تاسو ته ارتفاع رسموم ارتفاع شیدم زهرا جان وا ته ارتفاع شیده ارتفاع jigwal tawe دیرغه ارتفاع وای jigwal tawe زه د کوم کو په مثلث کې هم ارتفاع دی jigwal پمانه یا همداسې یو مانا هم ور کوي مثلث کې مونږه ارتفاع د تل لپاره رسمو چې و شو کولای د دې مثلث هغه او دوال او یا هم دهغهغه طول یا موږ انداز کړو د اوس راځم په دیم مثلث کې زتا ارتفاع رسميږي از د کول کو په یو هندسي شکل کې ارتفاع په د الدول رسميږي چې د یو مشخص راست نه مستقيمه کرخه یا قائمه کرخه یانه هغه کرخه چې د هغه زلباندې واقعي کېږي 90 درجه زاویه جوړه کی نو زه یو کرخه یا یو مستقيمه کرخه د اې لراسنه په بي سي زولباندې رسموم کچېره زه غواړم د اې لراسنه مستقيمه کرخه په بي سي زولباندې رسم وکم نو زه دلته یو خط کش کوم چې د دې لپارهمو کرخه مستقيمه راشي نو تاسو ګوري کچېره زه ارتفاع رسم وکم هغه هم په میانه باندې منطبق راځي یعنی کده مثلث درې واډو رسم لپاره ز ارتفاع اسمکم نو د هم په میانی باندې منطبق راځي نو زوایله شامل دی زیسخه د دې مثال څخه چې مونږ یو ځایی کار کړ زوایله شمه چې په یو متساوي الساقین مثلث او یا هم یو حادث زاویه مثلث کې د هغې مثلث ارتفاع میانه او همدارنګه د هغې ناسفل زاویه یو بل باندې منطبق دی یعنی ټول مونږ په یو خرخه کې په سله شو کچی رزل د تب میانه ناصف الزاويه او ارتفاع رسم کوم نشکل مدیر گډ وډی کی ماتاست یو یو کرخی رسمي کړي خو مونږه باید پوشو چې په دې مثلث کې ارتفاع میانه او ناصف الزاويه یو بل باندې منطبق دي نور دې ځې څه مونږ وایو چې په یو متساوي الساقین مثلث کې ارتفاع میانه او ناصف الزاويه یو بل باندې منطبق دي پوښوي ها ډیر وختونه نشته نه ا پورتنل نشته همدارنګ زده دا کول کو زموږ باید لیا د نوځي هاغه نقطه چې په مثلث کې د غدرید وړ کرخه یوبل قتکوي په دې مثلث کې مونږ د تعادل ټکی ويو یعنی دې کرخه یعنی دې نقطې ته زده تعادل ټکی یعنی کچیره سه همدغه مثلث په یو پنسل باندې له همدغه نقطې څخه کې د یعنی په دا شکل کچیره داس موږ پنسل او مثلث په همدغه نقطې باندې دلته کېدم او دا پنسل او دا رومه نو مثلث شور نو خري یعنی مثلث ندي خوازي او نه هم دی خوازي بلکې خپل پوزای کې ثابت پاتې کیږي یعنی په همدغه نقطه د د مثلث د تعادل نقطه ده وو شوي اندیرغه اځ زکونکو ک دې باندې پوشوي هستي نو لار وښيو بل مثال به با هم کار کو پوشوي هستي استاذ د نو لار وښيو بل مثال به با هم کار کو خزکونکو وس رازو یو قائم الزاويه مثلث کورو تاسو لکه څنګه چې په شکل کې ګورئ دا یو قائم الزاويه مثلث دی په دې کې ما تاسو ته د ارتفاع د رسم کړي میانه مې می جدار رسم کړ او هم د رنګ ناصفل زاويه مې هم رسم کړې ده نو په یو قائم الزاويه مثلث کې تاسو ارتفاع میانه او ناصفل زاويه ګورئ ګورئ ډیر ښه نو زدا کوم کو دا مثال مو هم ولیدل چې مونږ په شکل کې د یو قائم الزاويه مثلث ارتفاع میانه او ناصفل زاويه ولیدلې او همدارنګه د ارتفاع جدا په یو نقطه کې یو بل قطه کې میانه جدا په یو نقطه کې یو بل قطه کې اومدارنګه ناصف الزاوی هم جدا په یو نقطه کې یو بل قطه کوي نو زده کوونکو درس مو ځکړه ها نديرخه چې درس مو ځدکړی او کچې رکمبل پښتننه لري زمونږ لپاره هم دلته پاتې راسیږي زبتا ستنن نه نه لوست جامکم وختنا نشته؟ نه دغه چې پهختنا نشته نو مونږ په نننلوست کې خپل د یو مثلث ارتفاع میانه او ناسفل زاویه مول وسه چې مثال موهم کار کړ او همدارنګ شکل موهم اولید نو دا هر یو لپاره موجوده د تعریف هم وکړ زموږ نن نه نه لست هم دومرو اوس ک تاسو چمتوي نه لاړ وشو کورنۍ دند پلور چمتوي ډیر ښه اې تاسو د کورنۍ دند لمړني پښتنه دا چې د یو سلو سړي رښتمه په اړنه تمرین په خپل کتابچو کې اورا سوې او هرې پښتنه ته اجدا ځواب ورکړي دا کوم دو کورنې دندې لمړنۍ پختنه و او ام خوصله هه اندېخه او دوه مې پختنه استاسو د کورنې دندې داده چی تاسو درې ډول مثلث چې مونږ وایلې قائم الزاويه مثلث دی هدا الزاويه مثلث دی او منفرد الزاويه مثلث دی هر مثلث په تاسو رسموي په هغه کې به ماته میانه ارتفاع او ناقصل زاویه رسموي او هغه به پکې خو دی زکهونکو اوسکه کومه پښتنه لري او هم دا رنګ ننای لوسمو حمز ذکرې زمګل واس هم دلته پېت راسيږي پښتنه نشته نه اندې غنه ننای لوسمو خو ذکر اه فر ننای لوسمو ذکرې زمګنه ننای لوس هم دلته پېت راسيږي تربیه ده هندسي نوي لوسته پوره ټول پلوې سختنته لاس پارم دی بل درس د پېلوړاندې لنډه د ماخلو